बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोस्तान गवाड़म चिनंता सो लखेरा सरा द दे लुए अख्तर पर द्वैम औराजे द मालमो वलायत द इस्ताद या कुछ नए खार दे चे द इस्ताद खार पूरी मरबूत द द कोसीबेर का पनुम बांधे आगजे तासो बोजम राजे लमा सरपात शे चितर आगजे पूरी खुरा डेर ला रा दा चितर सो द खैस्ता और कुली खार तवर शु मनना हर तरफ की चुकुमदा डेनमार्क दा तकरीबन तर अतिया और या हम आविया किलोमीटर पूरी दे उबो हागा सर डेनमार्क दा और ब्यादे तरफ दे
مابین طرف چې کوم دا بیا جرمنی دا چې تقریبا یو څه لپاسه 150 کیلومتره او بیا د بل طرف ته چې کوم دا پولینډ دا چې هغه هم تقریبا نږدې رډیر لري نه دا او بیا هم بیا دی طرف ته دا ده دی طرف ته چې کوم دا بیا تقریبا دا اوبه بیا تر روسیې پورې مقصد روسیې سره نښتې دي د اوبو ډنمارک ته او مابین کې چې کوم دا جرمني ده او بیا دی طرف ته پولینډ دوستان پس له سړیا روستا وګې شم غواړم چې لګزره ډوډۍ وخورم او ډوډۍ میزان سره له کور څخه ځان سره وړې ده چې ساده ډوډۍ ده او بلکې دې تمیم کتلې دي چې له کور څخه ډوډۍ ارزانه وي سره ځان سره وړي نو مصرف چې کوم دغه خنه ده او مصرف باید موږ تاسو ونه کړو ماشاته چخاری دا د کوسیبرګه چې کوم ورته وای دی استاد خار پورې چې مربوط ده د کوچنی خار ده او بیا ډیر وړکې او هم کوچنی کلی ده پکې چې دا ډیر تقریبا یو 100 متره یو 150 متره به زه لوړ راختلی نور هم لوړه ډیر جیګلاره ده تقریبا نږدې 1 کیلومتر ده ان شاء الله ته به له خیره سره وخیجو هغه ځای به هم تاسو باندې زه تماشا کوم دا کشتی در باندې وګورم چې روانه ده Look at us.
دوستان اوس غواړم چې تاسو په خیر سره د د غونډې او پورته سرته جیکم چې تقریبا 1 کیلومتر ده نو بار چې کوم دی تاسو مې مخکې ویلی و چې ډېرې تاریخي تیږي هلته وړل شوې دي او هلته تیږي چې کوم دي تاریخي تیږي هلته لګول شوې دي غواړم چې هغه تیږي هم تاسو ته تماشا کړم او همدارنګه بلاندې د سیند غاړه هم لکه څنګه مو چې مخکې وکتله نو انشاءالله ما سره پات شي ډېر ښایسته ښار دی ښایسته ځای دی د ډېر هیوادونو نه لرې ورته ټورستان نازي خو سږکال ډېر کم د ګوتو په شمار د کرونا د وایرس له وجې نه راغلی دی دوستانو ستړی شوم بیخي ډېره جګه غونډۍ ده هیله ده چې زر به خیر ورسیږو لا مو لا تر اوسه نیمه لاره وهلې ده نیمه لاره پاتې ده انشاءالله چې څه ځنډ وروسته د خیر سره پاس راوختم او راورسېدلو پاس ځای ته اوس به له خیره سره انشاءالله تاسو هغه ځای ته بوځم Swear.
کم ځای کې چې زه ولاړم دا د استاد څخه تقریبا یو 100 کیلومتره فاصله کې دی. ډیر ښایسته ځای دی، ډیر ښایسته شنې جګی غونډۍ لري. زما تر شا چې دا دا هوټل دی، هغه ټورستان چې دلته راځي او څوک چې پاتې شي نو بیا په دغه هوټل کې پاتې کیږي. Just a little bit
सुविधा कारवार संदर्भ सुपर जाम।